کم دغه باربیکیو سایت د هال سایت د لا شروع شوی نه دی اوس به شروع کیږي سوپ مزیدار دی د دې نور اټم زم د سره شیر کوم غم ډیر زیات مزیدار دی چډیر زبردست دی پنیر پکې اچي سوپ کې ډیر زبردست دی او هټ سوپ خدای او دا کنفلور والا د دوه خدای دوه خیر کنفلور والا دی هانډی دا کاچی پرند وړو نه جوړاو دا وګورګنه په دې کې چولې دا د شیراز ګوپړې رلوي دا خو څه دی خیال دی اټمز پکې ډیر زیات دي کنه ډیر زیات ډیر زبردست اټم کنه ډیر فود د سوګا چکن جنجر پاکابلی پلاو مټن هانډي اور پېش کې سو قسمه پېش دی کنه باربیکیو پکې ډیر ښه دی زبردست دی چې څوک راځي نو ان شاء الله باربیکیو تاسو یو ځل ټرای کړئ او بیا خاص کر افغاني تیکا ان شاء الله تاسو به انجوای کړئ دا چې زه پلیټر دا ټول باربیکیو دی ډیر خستا ډیر زیات خوند کوي او دا یې ډیر کې افغاني تیکا او پېشو دې کې دا پکې کې دنه دا مختلف چاینیز دیش پاکستانی سمرم چې دي هغه دن نه دي زه سره مخکې خیر کوم ګورې رونق دا ګلونو ګلونو هم د باندې وای نه مټنه ټول د باندې وای نه مینه اکیر مبارک سه اکیر څنګه ده زبردست ده کنه سو سدي خیال له شیراز رو نه کانا اور دا شي نه څنګه هر چا ته ویل چې دې ته خامخا یو ځل دې زړه ټوکې زبردست زبردست ده کنه ډیر زبردست دنه ماحول ډیر خاست ده کنه ماحول ډیر زیات مزیدار ماحول ته سکون سره سکون سره د سفر ایران اور د خپل ټیبل کې اوکے نه صحیح داود انا نن نه ورځي وړو کې شند ویلاګ او ان شاء الله د نیکست ویلاګ سره او بیا ملاوي کو اوس اجازه تر کوي الله په ما پیدا یو شو من چې به په بو پکې ټیسټ لکه ډیر زیات کولای دی ډیر زبردست ډیر زبردست دی کنه او خدای دې خسات یار دخل کو خیال هم ډیر زیات ساتي پیسې دا د چ ډېرې کمیالي په بوله په نورو ټولونو پیسې کنه بالکل